बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उस बनन मंगवाए स्किल नंबर 2 की बेसिक चीज दे करने लीस्ट कॉमन मल्टीपल चिपस बाने बेसिक बाने दा स्किल नंबर 2 जोड़ दे और एलसीएम वही सेटा the smallest common multiple of two or more numbers which is divisible by each of the given numbers completely with any reminders is called their least common multiple. اوس هغه یو نمبر چې کله ته یو دوه نمبرې ګیون نمبرې درکړي او هغې نه ته ایلسیم راوباسې او هغه ایلسیم چې کوم نمبر دی په دې ګیون نمبر اګزیکټلی ډیوایډ کېږي چې ریمایندر ته نه پاتې کېږي ته څه وایي ایلسیم. ګوره په ایچ سی اف کې به چې مونږ کله انسا راویستله په ګیون نمبر باندې به چې کوم ایچ سی اف راووتو نو هغه انسا به دا ګیون نمبر چې کېدي انسا باندې به دا ګیون نمبرې ډیوایډ کېدي. اوس به چې دی دا چې کوم انسر راوځي دا ګیون نمبرو باندې به دا چې کوم انسر راوځي دا به ډیوایډ کړي. نو د دې سره سچویشن ورته دی به دا انسر چې کوم ایلسیم راوځي دا به د ګیون نمبرو نه غټي او یا به د هغې عمري او چې کوم ایچ سی اف کې به چې دی چې کوم ګیون نمبر وي د هغې نه به انسا یا وړه وه یا به همغومره وه. په دغه کې دومره فرق دی. بیا بل نمبر سکل 2 ته وګورئ نو ګوره هغې کې پیرنی کوېسچن دی find the LCM of the given numbers using prime factorization method. ګوره تاسو ما څنګه چې په ایچ سی اف کې تیر شو د ایچ سی اف هم په دوه طریقو کېدو پرایم فیکټرایزیشن میتھډ باندې کېدو او ډیویژن میتھډ باندې دا هم دغسې دی صرف طریقې دې کې لږه بدله ده او هغې کې هم لږه بدله ده. دې کې ګوره پرایم فیکټرایزیشن میتھډ کې کې څه صرف هماغه سچویشن دی هغې کې چې دی صرف کامن راغستلو دې کې کامن او ان کامن دواړه راغستې دي. دې کې دا سچویشن دی چې کله ته فیکټري راوباسې فیکټري کې به وګوري چې ټو څومره کم کې سیوا دی چې کم کې ټو سیوا وي هماغه دوه یو کې دوه یو کې درې نو درې والا به درې ونه راوالي بیا به ترې وګورو ترې پکې شته که نه که ترې پکې وي نو ترې کې یو ځل که دوه ځل که درې ځل چې څومره سیوا هغه به ترې راوالي. دې کې به دا ډېر ټول رالي نو چې کم کامن دی او که ان کامن دی به ټول رالي. نو پهله به ټو وګوري چې ټو څو ځل دی دوه ځل دی درې ځل دی څلور ځل دی لکه اوس دلته وګوره دلته څو دی یو دوه درې څلور پنځه دلته څلور ځل دی دلته نو څلور واړه به زه راوالم. نو څلور واړه به زه راوالم او دلته وګوره دلته ترې دوه ځل دی نو ترې به راوالم. نو دې کې به کامن او ان کامن دواړه راځي. به دې کې صرف فرق دومره دی نور هماغه ایچ سی اف چې څنګه فیکټرایزیشن میتھډ باندې کېږي داسې دا هم کېږي. نو ګوره کوېسچن نمبر 1 ته ګوره 16 16 او 18 دی دې فیکټري به راوباسي. فیکټري ګوره هماغه طریقه ده 2 باندې چې وشي 8 به دې راشي 2 باندې چې وشي 4 بیا به 2 شي 1 به دې راشي داسې 18 ته وګوره 9 داسې 3 هماغه سیم طریقه ده. دلته وګوره د فیکټري ما معلومې کې یو دوه درې چار 4 فیکټرز دي 2 بیا 18 دی 2 ملټیپلای 3 ملټیپلای 3 دی درې واړو. اوس به دې چې دی کامن څه شی دي ان کامن ګوره دې کې دا څلور 2 به وګورئ چې 2 څو ځل دی دې کې یو ځل دی یو کې څلور زه به دا څلور واړه راوالم. بیا دلته وګوره 3 څو ځل دی 3 چې دی دلته دوه ځل دی نو دوه ځل به دا هم راوالم. اوس چې دا ته خپلو کې ملټیپلای کړي نو به څه راشي ایلسیم راوځي. نو ګوره 2 ملټیپلای 2 نو 2 2 = 4 4 2 = 8 8 3 = 24 24 3 something 48 72 72 3 = 144 دا به ترې راشي. دا څه شی شو ستا ها 144 دې څه شو جواب شو. So the LCM of 16 and 18 is 144. ګوره پارت بي ته ګوره 8 او 32 8 او 32 دې کې څه شی دي هماغه فیکټري راویستل دي د 8 اسانه 2 باندې چې وشي 4 بیا چې 2 باندې وشي 1 بیا دلته وګوره 2 باندې چې وشي 32 16 بیا 8 بیا 4 بیا 2 بیا 1 ګوره دې کې ټولې څه شی دي ګوره دې کې هم 2 دی دې کې هم 2 دی دې کې اوس ګوره تاسو ته به ښکاري چې دې کې دلته څه شی دي ټول ټوګان دي. تاسو وګورئ دلته څه شی دي ټول ټوګان دي 2 2 2 2 دې کې بس ته وګورئ چې کوم کې زیات دي به راوالي. نو ګوره دې کې څو دي 1 2 3 څلور نو دې کې ګوره څلور نه دې کې 15 دانې ټوګان دي 15 واړه به څه شی کې راوالي. ا 15 واړه چې خپلو کې ملټیپلای کړي تاله به جواب درکړي به ستا جواب وي. نو ګوره 2 2 = 4 4 2 = 8 8 3 = 24 سوري او 2 2 = 4 4 2 = 8 8 2 = 16 او 16 2 = 32 دا څه شو ستا جواب شو. So the LCM of 8 and 32 is
is 32 دا د دې جواب شو ګوره بیا پارټ سی ته وګوره پارټ سی کې ممدا طریقه ده 12 17 19 سولوشن به سٹارټ کی ګوره 12 د دې به LCM روباس نو ګوره د دې خو اسانه 2 به 6 راشي بیا به 3 په 1 وشي په 2 باندې به 3 راشي بیا به 3 باندې 1 باندې وشي ګوره 17 چې داسې یو سره چې سره په خپل ځان کېږي نو 1 باندې به 17 باندې به وشي 19 هم داسې سره چې خپل ځان کېږي نو ګوره د دې فیکټوري راووته فیکټوري به دا ګوره دې کې څه شي د 2 یو دلته 2 ځل دی نو 2 به راوالي دلته یو ځل دی 3 بم راوالي د 17 بم راوالي 19 بم راوالي کې کامن او ان کامن ټول براوالي نو ګوره دې کې وګوره دا ټول چې راوالي خپل کې ملټیپلای کې تعالی بس کېږي دا جواب درکې خپل کې ملټیپلای کې دا تاسو ټاسک شو دا ملټیپلای کې تاسو به دا جواب درکې سو د LCM of 12 17 and 19 is 3876 پارټي ته وګوره پارټي کې هم دا طریقه د 18 او 54 د خپل کې د دې LCM راوستلې په شی باندې فیکټرایزیشن میتھډ باندې نو هغه څه فیکټوري بروباسي فیکټوري څه شي دي 2 د 2 باندې چې 18 به راشي بیا چې 3 وکي 9 به راشي بیا 3 باندې چې 3 به راشي بیا چې 3 وکي 1 به راشي بیا دا څه وګوره 54 به په 2 چې 27 بیا چې 3 وکي 9 به راشي په 3 باندې چې 3 او بیا په 3 باندې 1 وشي نو ګوره دلته وګوره تا ته فیکټوري معلوم شي دي کې به کامن او ان کامن ول کو دي 2 ځل دی یو دلته یو ځل یو براوالي دلته څو ځل 3 2 ځل دلته 3 دا 3 والا براوالي 3 دانه براوالي چې کم کې سی وای ابته راوالي نو ګوره دا چې خپل کې ته ملټیپلای کی همدغه 54 جواب ته راځي نو ګوره 2 3 = 6 6 3 = 18 او 18 3 = 54 دا تاسو شو LCM شو بیا ګوره پارت ای ته وګوره پارت ای کې 20 30 40 نو ګوره د دې LCM ایستل ډیر اسانه دي ګوره 2 دې 2 چې 20 وشي 10 به راشي بیا چې 2 شي 5 به راشي 5 په 1 2 ته ګوره 30 چې شي په 15 به راشي بیا چې 3 شي 5 او 5 چې 1 بیا ګوره 2 به شي 14 نو 20 به راشي بیا چې 2 په 10 شي د قدم داسي 10 به راشي بیا 5 1 نو ګوره دې فیکټوري معلوم شي اوس نیکسٹ ټیپ څه شه دی د دې فیکټوري چې کوم دي د دې کامن او ان کامن دواړه براوالي وګوره کامن او ان کامن څه شي دی پر وګوره 200 ځل ته 2 ځل دی ته یو ځل درې ونه براوالي چې کوم کې 3 سیوا دی آی کې به 2 راوالي 3 وګوره 3 کېشتا او 3 کېشتا یو ځل دی یو به 3 راوالي 5 وګوره دلته یو ځل دلته بیا به 3 نه رالي 5 یو ځل یو دانه 5 رالي چې کوم کې سیوای ابا ترالي نو 5 یو ځل 5 میرا واغسو دا چې خپل کې ملټیپلای کی تعالی به جواب در کې 120 لګوره 2 2 = 4 4 2 = 8 8 3 = 24 or 24 5 = 120 دا سا LCM شو دا زموږ نن نه کلاس I make sure تاسو ټول به پوښیږئ thank you Allah Hafiz